حکومت لخوا ملي شورا ته د ټوټا پروژې د ټولو اسنادو د استولو پریکړه. په خوست او پکتیکا کې د زرګونو کسانو لاریونونه. او چینایي چارواکي د جنوبي او ختیځ چین سمندرګي په هکله د امریکا ریپورټ له واقعیته لرې بولي. قدر من لیدونکو سلام، د کابل نیوز د دې ساعت کورنیو او بهرنیو خبرونو ته ښه راغلاست. نن یکشنبه د 1315 نوي کال د غوی میاشتې 26مه نیټه ده چې د 2016 میلادي کال د مې میاشتې له 15مې نیټې سره سمون لري. ولسمشر غني د توتا پروژې د مسیر د څېړلو لپاره یو کمیسیون وګماره او د دې پروژې تخنیکي چارې وځنډولې. ولسمشر په دې اړه هغه حکم لاسلیک کړ چې د یاد پروژې مسیر څېړل کېږي او له هغې وروسته به په دې اړه پرېکړه کېږي. محمد همایون قیومي، برنا کریمی، فیض الله زکی، عبدالقیوم سجادی، اسدالله سعادتی، احمد بهزاد، انجینیر محمد ناصر احمدی، حاجی الماس زاهد، حسیب الله کلیمزای، محمد اکبری، سید سادات منصور نادری، عبدالستار مراد او حضرت عمرزا خلوال د دغه کمیسیون غړي توب لري. ولسمشر غنی د توتا پروژې په تړاو ټول اسناد د دوشنبه په ورځ ملي شورا ته استوي. ولسمشر د ملي شورا له غړو سره په لیدنه کې له ټولو لورو غوښتي چې د متوازن انکشاف په عملي کېدو کې له حکومت سره مرسته وکړي او په هیواد کې د ملي وحدت رامنځته کېدو کې خپل رول ثابت کړي. په همدې حال کې د ولسي او مشرانو جرګو رئیسان وایي چې دوی د توتا پروژې له اصلي مسیره تېرېدل غواړي، خو په مقابل کې له حکومته غواړي چې بامیانو ته برېښنا ورکړي. له افغانستان، پاکستان ته تا د ترکمنستان، تاجکستان او ازبکستان برېښنا تېرېدو پروژه ورځ تر بلې له نویو جنجالونو سره مخ کېږي. په داسې حال کې چې د مرکزي ولایتونو اوسیدونکي د همدې پروژې په تړاو په کابل ښار کې د دوشنبه په ورځ د لاریون لپاره تیاری نیسي او په نورو ولایتونو کې بیا له اصلي مسیره د تېرېدو په ملاتړ هم لاریونونه روان دي. خو ولسمشر د ملي شورا له غړو سره په لیدنه کې ژمنه وکړه چې د توتا پروژې په تړاو ټول اسناد به ملي شورا ته د موضوع د دقت لپاره واستوي. ولسمشر د ملي شورا له غړو سره په دې لیدنه کې ویلي چې د توتا پروژې د مسیر په تړاو پریکړه د دریو کلونو پخوانۍ ده او د پخوانی حکومت کابینې دغه مسیر انتخاب کړی دی. تمام اسناد مربوط به این پروژه و انتقالش اول خدمت شورای ملی افغانستان فردا تقدیم میشه. شما بررسی کنید، شما به حیث کسایی که صلاحیت نظارت دارین تمام اسناد ببینید. قسمی که جناب دکتر سب عبدالله گفتن، 3 سال پیش این فیصله شد. فیصله در کابینه افغانستان صورت گرفته، هیئت ها به اساس پیشنهاد جناب اسماعیل خان امضای مارشال صاحب فقید رفتن، اینا تصمیم گرفتن که مسیر اصلی مسیر سالنگ است. ولسمشر د ملي شورا له غړو غوښتنه وکړه چې په دې تړاو ټول اسناد وګوري سو دغه موضوع ګام په ګام خلکو ته څرګنده شي. ولسمشر د ملي شورا غړو ته ډاډ ورکړی چې له سالنګ لارې د 1500 ولټه برېښنا د لیک تر څنګ به بامیانو ته 300 میګاواټه برېښنا هم برابره کړي. په دې غونډه کې د ملي شورا غړو د 1500 ولټه برېښنا د لیک تر ارزونې ملي کمیسیون د ایجاد طرحې هرکلی کړی او د مشرانو جرګې رئیس ویلي چې یو شمیر سیاسي مشران په قومي مشرانو بدل شوي او دوی غواړي خپل ځوانان او ډلې منحصرې وساتي. انتقال برقی 500 کیلووات یک سلسله تقابل برای امروز یک واقعیت تلخی است بین اقوام مختلف ایجاد شده. ما در این راستا یک لحظه در داخل تالار ولسی جرگه برای 5 دقیقه ما شاهد تقابل باشیم، مدیریت جلسه برای من، برای هر کس دیگه که ریاست جلسه را داشته باشه خیلی دشوار و سنگین است. او در رهبری متاسفانه، در رهبری متاسفانه په همدې شکل منده دوی غواړي چې خپل قومونه او خپل ډلې او خپل احساساتی ځوانان انحصار وساتي تر څو انکشاف ونه کړي چې دا سخت ظلم ده د دې قوم په وړاندې، خصوصا د همغه قوم په وړاندې چې دی غواړي چې مشري وکړي.
ولس مشر لا ملي شورا او غوښتل چې دا توتاب پر سر د رامنځته شوي او جنجالونو په هواري کې مرسته وکړي او ټینګار یې وکړ چې حکومت متوازن انکشاف ته ژمن دی. د ملي او جهادي ګوندونو شورا د ټوټاپ مسیر پر سر له اعتراض کوونکو غواړي چې د لارین پر ځای د ټاکل شوي کمیسیون پریکړو ته انتظار وباسي. دغه شورا د هیواد حساس وضعیت ته په پام لوی ډلهیز حرکتونه د افغانستان په زیان بولي او وایي ښایي د معترضینو دغه لارین په تاوتریخوالي واوړي. د ملي او جهادي ګوندونو شورا له حکومته غوښتنه وکړه چې د ستونزې تر حاله پورې د پروژې کار ودروي او په دې تړاو د کابینې وروستۍ پریکړه وځنډوي. د ټوټا پروژې د مسیر پر سر رامنځته شوې لانجه ورځ تر بلې پیچلې کیږي او ظاهرا حکومت او معترض کسان په خپل دریځ ټینګ ولاړ دي. د افغانستان د ملي او جهادي ګوندونو شورا د دې ستونزې د حل لپاره منځګړیتوب ته راوړاندې شوې او وایي د حکومت تر څنګ یې له معترضینو سره هم خبرې کړې دي. جهادي مشران له معترضینو غوښتنه کوي چې د تاوتریخوالي او احتمالي ګواښ د مخنیوي لپاره له لاریون لاس واخلي او په دې تړاو د رامنځته شوي کمیسیون پریکړو ته انتظار وکړي. د افغانستان د جهادي او ملي احزاب والي شورا په دغسې حساس وخت کې د نظرونو د هغه په ډول اختلافات د تشویش وړ بولي او په دې اړه یې هر راز جمعي او احساساتي تحرکات د هیواد په زیان ګڼي. شورای عالی احزاب از همه طبای کشور در مرکز و ولایت احترامانه تقاضا دارد که از راه اندازی چنین تظاهرات ولو که سلمی باشد اجتناب ورزیده تا خدای نخواسته نشود دشمنان مردم افغانستان از چنین تظاهرات استفاده نموده و سبب خشونت و بدبختی مردم مستضعف ما گردد. د ملي او جهادي ګوندونو شورا له حکومت څخه هم غوښتنه لري او وایي د دې لانجې تر حل پورې دې د کابینې پریکړه وځنډوي او د پروژې چارې دې هم د اوس لپاره ودروي. ما از دولت جمهوري اسلامي افغانستان نیز تقاضا داریم که لانتیجه این فعالیت های کمیسیون ایجاد شده کار پروژه را فعلا معطل قرار داده تا بعد از ایجاد روحیه تفاهم که به خیر هموطنان ما باشد اجراءات صورت گیرد. شورای عالی احزاب جهادی و ملی افغانستان رای حل اختلافات و معضلات را تفاهم و گفتمان افغانی یا بین الافغانی می داند. د افغانستان د ملي او جهادي ګوندونو شورا د لندن په وروستۍ ناسته کې د ولسمشر غني پر وړاندې وروستۍ ترسره شوی حرکت په کلکه غندي او وایي دغه چاره یوازې د ولسمشر سپکاوی نه بلکې د ټول افغانستان لپاره دی، سره له دې چې دغه شورا د لاریونونو پر ځای پر خبرو اترو ټینګار کوي خو ظاهرا د معترضو کسان له لوري په پلازمینه کابل کې د لاریون لپاره چمتووالی نیول شوی او په یو شمېر ولایتونو کې هم لاریونونه دوام لري. په خوست او پکتیکا ولایتونو کې زرګونو کسانو د سالنګ له لارې د توتاب پروژې د تیرېدو په ملاتړ لاریونونه وکړل. لاریونوال وایي چې د سالنګ لارې د برېښنا پروژې عملي کېدل د دوی د څو کلونو هڅو پایله ده او د دې مسیر په بدلولو سره خلک جدي غبرګونونه ښیي. د دې ولایتونو اوسیدونکي خبرداری ورکوي که چیرې یاده پروژه له خپل اصلي مسیره واوړي خپل لاریونونه به پلازمینې کابل ته وغځوي. د سالنګ او بامیانو له لارې د ټوټاپ برېښنا پروژې پر تیرېدو غبرګونونو زور اخیستی او په مختلفو ولایتونو کې پر وړاندې لاریونونه پیل شوي دي. د یکشمې په ورځ خوست ولایت هم د یوه ستر لاریون شاهد و چې پکې د دې ولایت اوسیدونکو له حکومت څخه جدي غوښتنه وکړه چې یاده پروژه له خپل اصلي مسیر یعنې سالنګ څخه تېره کړي. لاریون کوونکي وایي چې د سالنګ له لارې د برېښنا مسیر چې ټول ولایتونه ترې ګټه پورته کولی شي د دې مسیر د بدلون په صورت کې به جدي غبرګونونه ښکاره کړي. لاریون کوونکي وایي چې د ولسمشر او اجرایه رئیس دوهم مرستیالان او یو شمېر نورو ډلې د خپلو سیاسي ګټو لپاره د برېښنا یادې پروژې ته قومي بڼه ورکوي او د قومونو ترمنځ نفاق ته لمن وهي. موږ دا غواړو چې موږ به هېچا ته حق ورنه کړو چې موږ د بک د پروژې مسیر تغیر کړو. د ټوټا پروژه چې دا د خوستوالو او د دې دولسو ولایتونو د اوسیدونکو حق دی، موږ د هېچا ته د برک د ورکې مخالف نه یو، خو که چېرې بیا هم زموږ نه حق اخیستل کېږي زموږ ولسونه بیدار شوي
زموږ مدني ټولنه زموږ قومي مشران بیدار شوي دي. دا خلک هغه خلک دي چې په دې ملک کې یو ځل بیا د قومي تعصباتو لپاره لمنه هواروي، یو ځل بیا د قومونو ترمنځ تفرقې پیدا کوي. بل پلو په همدې تړاو د پکتیکا ولایت زرګونه اوسیدونکو هم په مرکز شرنه کې په دې اړه لاریون وکړ. د پکتیکا ولایت اوسیدونکي هم د ټوټا پروژې له خپل اصلي مسیر څخه د تېرېدو غوښتنه کوي. د سالنګ د لارې میږ دغه د برق پروژه غواړي، که چېرې که بدلده بیا په یو وخت کې میږ تصمیم نه سي چې میږ څه وکړي، خو تر دې سربېره میږ مثال دا امید لري، کلکه سره چې مثال دا بدله شوې نه دو امید د پکتیکا د خلک د ټول ولس خو دا که ګټه دو چې دغه برېښنا د جنوبي ولایت ته ختیځو ولایت ته د ټوټاپ د پروژې د مسیر د تغیر او د بدلېدلو خبرې روانې نن سبا په افغانستان کې دي. خو څنګه چې تاسو ته معلومه ده چې په نورو ولایتو کې خلک به په لاریونو او په مظاهرو باندې لاس پورې کړی، نو همدارنګه ټول پکتیکاوال د ولایتونو اوسیدونکو خبرداری ورکړ که حکومت د دې پروژې مسیر بدل کړي خپل لاریونونه به پلازمینه کابل ته وغځوي. د سالنګ له لارې د توتاب پروژې د تېرېدو په ملاتړ په خوست او پکتیکا کې دغه لاریونونه داسې مهال دي چې په بلخ او غزني کې بیا سلګونو تنو د بامیانو له لارې د دې پروژې د تېرېدو په ملاتړ لاریونونه وکړل. حکومت د دوشنبه ورځې لاریون کوونکو ته قیودات وضع کړل. د ملي دفاع او کورنیو چارو وزارتونو په یوه ګډه اعلامیه کې ویل شوي چې د دوشنبې ورځې لاریون به د مزاري له جادې پیلېږي، د میرویس میدان د همزنګ څلور لارې او د میوند جادې له لارې به حضوري چمنه پورې رسیږي او همدلته به ختمیږي. د دې اعلامیې په اساس لاریونوال نشي کولی د نظامي تاسیساتو، انفجاري موادو او سون توکو د زیرمو تر څنګ لاریون وکړي او دغه لاریون ته له لمر خاته تر لمر پرېوته پورې اجازه ورکول کیږي. اعلامیه زیاتوي چې د تظاهراتو د قانون د 19مې مادې پر اساس هغه مهال چې لاریونوال په تاوتریخوالي، خرابۍ، ویره خورولو او سوځولو پیښو لاس پورې کړي، پولیس کولی شي لاریون پای ته رسېدلی اعلان کړي او د لاریون اداره کوونکي او رهبران امنیتي مسؤلینو ته ور وپېژني. د حکومت اجرایه رئیس وایي چې د سولې څلور اړخیزو ناستو نتیجه نه ده ورکړې. عبدالله د چین له مرکزي تلویزیون سره په مرکه کې وایي چې ټولو هغو وسلوالو ته د خبرو لار خلاصه پرېښي چې سوله غواړي. عبدالله وایي وسلوالو طالبانو په تاوتریخوالي او جګړې سره ناسم لوری انتخاب کړی او خبرداری ورکړ چې حکومت به پر وړاندې جګړه جاری ساتي. د حکومت اجرایه رئیس د یو جګپوړي دولتي پلاوي په ملتیا چین ته تللی او ټاکل شوی له دغه هیواد سره د ورېښمو لارې د هیا هوکړه لیک لاسلیک کړي. د حکومت اجرایه رئیس د یکشنبه په ورځ د یوه جګپوړي حکومتي پلاوي په ملتیا چین ته لاړ. اجرایه رئیس به په دغه سفر کې له چین سره د ورېښمو لارې د هیا هوکړه لیک لاسلیکوي او دغه راز به له چینایي چارواکو سره د دوه اړخیزو اقتصادي اړیکو پر پراختیا او د سولې د څلور اړخیزو خبرو اترو په راتلونکي خبرې کوي. عبدالله د چین له مرکزي ټلویزیون سره په یوه مرکه کې وویل چې د هغو ډلو پر وړاندې د افغان حکومت د خبرو دروازه خلاصه ده چې سوله کوي. عبدالله وایي وسلوال طالبان په تاوتریخوالي جوړولو او جګړې سره په ناسمه لار روان دي. Unfortunately, the Taliban have chosen the wrong path. لبد مرغ طالبانو ناسمه لار غوره کړي. د تاوتریخوالي جګړې او د هغو ترهګرو سره د اړیکو لار ده چې د سیمې لپاره ګواښ دی. همدارنګه دا ترهګرۍ ډلې د نړیوالې ترهګرۍ د جال برخه هم بلل کیږي. دا ناسمه لار ده. اجرایه رئیس وایي چې افغان حکومت د سولې بهیر د پرمختګ لپاره هڅې کوي، خو تر څنګ یې دا خبرداری هم ورکوي چې د هغو وسلوالو ډلو پر وړاندې به جګړه جاري ساتي چې ترهګرۍ ته لمن وهي. هغوی چې وسله پورته کوي تاوتریخوالی جوړوي، له ترهګرو ډلو سره تماس ساتي یا ترهګرو جالونو ته اسانتیاوې برابروي او لاسنیوی کوي د دښمن په توګه پیژندل کیږي. So the principal position of keeping the door open. اجرایه رئیس داسې مهال له چینایي چارواکو سره پر اقتصادي مسایلو او د سولې پر څلور اړخیزو ناستو خبرې کوي چې د چین او افغانستان ترمنځ پر یو شمېر پروژو کار بند شوی او د سولې خبرې اترې هم ځنډېدلې دي. په هېواد کې د سولې د ټینګښت لپاره باید ولسونو او قومي مشرانو ته مراجعه وشي.
د سرحدونو او قبایلو وزارت وایي چې په تیرو 15 کلونو کې د سولې د راوستو په برخه کې د قومي مشرانو ونډې ته هیڅ پاملرنه نه ده شوې او د سولې لړۍ تر ډیره پر ښارونو متمرکزه شوې ده. د دغه وزارت چارواکي وایي چې د هیواد پولې د ګاونډیو هیوادونو له جدي ګواښونو سره مخ دي او په وینا یې پاکستان هڅې پیل کړې څو د هندوکش غرونه ستراتیژیکې سیمې د ډیورنډ کرښې او تورخم پر ځای وټاکي. و همچنان به این گروه په افغانستان کې د سولې د ټینګښت لپاره ظاهرا له مختلفو اړخونو لخوا هڅې روانې دي، خو د کلونو په تیریدلو سره لا هم دغه بهیر ناکام بلل کیږي. د سرحدونو او قبایلو وزارت مرستیال چې د سولې عالي شورا او د سولې او جګړې انسټیټیوټ ګډې خبرې ناستې ته خبرې کولې، د سولې په راوستو کې د قومي مشرانو پر بنډې ټینګار کوي. چارواکي وایي چې په تیرو 15 کلونو کې د سولې د راوستلو په برخه کې د قومي مشرانو ونډې ته پاملرنه نه ده شوې او دغه لړۍ تر ډیره پر ښارونو متمرکزه ده. زموږ د سولې ضریب، زموږ د سولې تضمین په هغو ولسونو پورې تړلی دی چې په تاریخي لحاظ د افغانستان یوه برخه وه او د ښکېلاک چاړې زموږ له بدن څخه بیل کړي دي. زموږ فرهنګي، ولسي، ملي اړیکې له هغوی سره په حقیقت کې د تاریخ په اوږدو کې د افغانستان د سولې او ثبات تضمین و. د سولې امر باید له ښارونو او له لوکسو تالارونو څخه کلیو ته، ولسونو ته وغځېږي، ځکه چې سوله په داسې ځایونو کې باید ولټوو چې هلته رانه ورکه شوې ده. لیوال وایي که اټاک او یا هم تورخم د پاکستان او افغانستان ترمنځ رسمي پوله ومنل شي، بیا به هم افغانستان ته سوله رانه شي. د سرحدونو او قبایلو وزارت مرستیال وایي چې پاکستان پټې هڅې پیل کړي څو د هندوکش غرونه د ډیورنډ کرښې او تورخم پر ځای وټاکي. څو ګاونډی هیواد خپله ستراتیژیکه پوله د هندوکش غرونه ګڼي، نور نو ډیورنډ د هغوی دپاره مطرح نه دی. هغه دوستان چې فکر کوي چې د ډیورنډ امضا کول او په رسمیت منل به د افغانستان کې ثبات راولي، یو غلط فکر. هیڅ تضمین وجود نه لري چې کوم ګاونډی دی تاسو ته د دې په مقابل کې د ثبات د ټینګولو تضمین په طلایي پتنوس کې افغانستان ته راوړي. په ورته مهال د سولې عالي شورا وایي چې د سولې پر سر به د هیڅ افغان وګړي پر برخلیک معامله ونه شي. د دغه شورا غړي وایي چې د سولې دروازه د ټولو مخالف استوالو ډلو پر وړاندې خلاصه ده، خو دغه بهیر به د تیرو کلونو د ټولو لاسته راوړنو په خوندي ساتلو سره به پر مخ ځي. اګه میګن که خوب ما با یک ګروه صلح میکنیم، چندین گروه دیگه باز به جنگ میباشند. ما درست است نمیخواهیم که پروسه صلح پارچه پارچه شوه، بلکه یک پارچه باید باشه، جامع باشه. اما باز هم استقبال میکنیم هر گروهی که اونها چون دروازه صلح باز است به صلح از این دروازه داخل شوند، با ما از طریق گفتگو و مذاکره و مصالحه. د سولې په راوستلو کې د قومي مشرانو پر وړاندې داسې مهال ټینګار کیږي چې په تیرو کلونو کې ډیری هغه قومي مشران چې د سولې په برخه کې فعال و له منځه وړل شوي دي. د بغلان مزار شریف ترمنځ لویه لار د پلخمري په دوو سیمو کې د طالبانو له لورې تړل شوی او وسلوال طالبان د دولتي کارکوونکو د نیولو لپاره په منظمه توګه موټر تلاشي کوي. د بغلان امنیه قمندان د طالبانو لاسته د ځینو سیمو لوېدل ردوي او وایي چې په تیرو 40 ساعتونو کې نږدې 150 وسلوال وژلي او پر پلخمري د وسلوالو ګڼ بریدونه په شا تمبولي. د سیمې اوسیدونکي وایي د جمعې له ورځې راهیسې د پلخمري چشمې شیر سیمه د طالبانو په لاس کې ده او له تېرې ورځې راهیسې په سرخ کوتل کې جګړه روانه ده. له دوو میاشتو نسبي امنیت وروسته بغلان یو ځل بیا د وسلوالو، طالبانو او افغان ځواکونو ترمنځ د جګړې په ډګر د بدلېدو په حال کې دی. له دوو ورځو را په دې خوا د بغلان پلخمري د چشمې شیر سیمه د وسلوالو طالبانو په لاس کې ده او د بغلان مزار شریف لویه لارې د دولتي کارکوونکو پر مخ تړلي، خو هغه ملکي موټر چې له دغې لارې تک راتک کوي، طالبان دغه موټر د دولتي کارکوونکو د نیولو لپاره په منظم ډول تلاشي کوي. د بغلان امنی قومندان هم په سیمه کې جګړه تاییدوي، خو د وسلوالو لاسته د سیمو لوېدل ردوي او وایي چې د جګړې پر مهال یې نږدې 10 وسلوال وژلي او د طالبانو بریدونه یې پر شا تمبولي. شورای سمنگان، پل خمری، شورای قندوز، پل خمری نورمال حفظ بکنیم با وصفی از که دشمن در هر دو مسیر حملات هجومی
سرساماوری را برای انداخته بود، هم در قسمت سرخکوتل تپه جرمن ها بالای پرسنل آبداد تاریخی. په ورته مهال تیره شپه وسلوالو طالبانو په بغلان مرکزی ولسوالۍ حمله وکړ او هڅه یې کوله چې ځان د ولسوالۍ مرکز ته ورسوي، خو افغان ځواکونو یې مخه ونیوله او له تیرو 12 ساعتونو راهیسې افغان ځواکونه او وسلوال طالبان د ولسوالۍ مرکز په 2 کیلومترۍ کې په سنګرونو کې سره ناست دي. د بغلان د ولایتي شورا غړي چې تیره شپه د افغان ځواکونو د ملاتړ په موخه د پلخمري سیمې 2 کیلومترۍ ته ورغلي وو، د افغان ځواکونو مقاومت ستایي او وایي چې طالبان د خلکو د ملاتړ د نه لرلو له امله د سیمې په نیولو او ساتلو کې پاتې راغلي. 1500 نیروهای مردمی و خیزشهای مردمی کلگی آمده هستند که از خانه، جان، مال، ناموسشان دفاع بکنند. در این ولایت بلوطه تیره شپه لسګونه وسلوالو ډلهیز برید په ترسره کولو سره هڅه وکړه چې په پلخمري کې د سرخکوتل ستراتیژیکه سیمه له افغان ځواکونو ونیسي، خو افغان ځواکونو د هوایي قواو په مرسته دغه برید په شاو دنباوه، خو په سیمه کې جګړه پای ته نه ده رسېدلې. د جهادي ډلو استازی د ولسمشر غني د میرمنې وروستۍ څرګندونې غندي. د حزب اسلامي غړی قطب الدین هلال وایي حکمتیار د افغانستان په سیاسي بهیر کې مثبت رول لري او په تړاو یې د رولا غني څرګندونې د سولې په خبرو منفي اغیز نشي کولی. رولا غني د امریکا د سولې انستیتوت په یوه ناسته کې وویل چې د مجاهدینو عمر مخ پر ختمېدو دی او دوی نور تصمیم نیونکې برخه نه ده. په داسې حال کې چې د حکومت او حزب اسلامي پلاویو ترمنځ د سولې خبرې وروستي پړاو ته نږدې شوي، د حزب اسلامي د مشر او مجاهدینو په تړاو د ولسمشر د میرمنې رولا غني څرګندونو د دې ډلو غبرګون راپارولی. د ولسمشر میرمن د امریکا د سولې انسټیټیوټ ته په خبرو کې وویل چې مجاهدین او ګلبدین حکمتیار وزاړه شوي، خو که افغانستان ته راګرځي باید شرایط ورته کېښودل شي. The Mujahideen, the Gulbuddin Hikmatyar, and all this. These are now old people. مجاهدین، ګلبدین، حکمتیار او هغوی ټول اوس زاړه خلک دي. د هغوی وخت په ختمېدو دی. که هغوی غواړي چې افغانستان ته راشي او په هغه ځای کې چې زیږېدلې خپل پاتې عمر پای ته ورسوي، زما په نظر دا تر ټولو انساني لاره ده چې بېرته راشي، خو موږ پر هغوی ځینې شرایط ږدو. له دوی سره به د خبرو ور د تل لپاره پرانیستې نه وي. دوی د رسنیو تر تمرکز لاندې دي، ځکه دوی حاشیې ته تللي دي او مجاهدین نور د تصمیم نیونکو له جملې نه دي. These people actually are being very vocal in the پخوانی جهادي مشران او مجاهدین وای په دې حساس وخت کې د مجاهدین او حزب اسلامي د مشر په تړاو د ولسمشر د میرمنې سرګندونې د سولې خبر او روان وضعیت ته جدي ګواښ پېښول شي. د پخوانی جهادي مشر عبدالرب رسول سیاف ګوند هم د مجاهدینو په تړاو د ولسمشر د میرمنې څرګندونې چې هغوی وزاړه او له کاره لوېدلې دي غندي. په همدې حال کې د حزب اسلامي غړی قطب الدین هلال وایي د رولا غني څرګندونې د سولې پر خبرو منفي اغېز نشي کولی. مجاهدین به خصوص بزرگای جهاد افغانستان، اینا محورای بزرگ برای ثبات افغانستان، برای وحدت ملی مردم افغانستان هستند و منکر وجود بزرگای جهاد افغانستان هیچ کس شده نمیتونه. و دیگه جهاد منحصر به یک نسل خاص نیست. افغانستان یک کشور اسلامی است. خانم رولا غنی شاید فهم دقیق از مسائل تاریخ اسلام و ارزش‌های اسلامی نداشته باشه. ز فکر کولای شم جهاد افغانستان په سیاسی روند کې ډیر مثبت او ډیر رغنده رول لوبولی شي او د دې ولس لپاره ډیر مفید ثابتېدلی شي. زه فکر کوم دا څرګندول هیڅ اغیزه نه کوي، ځکه هر څوک د یو چا عمل ګوري، د یو چا کارکردګي ګوري، د یو چا توانایي ګوري. زه دغه توانایي ګانې په هغه کې ګورم. د مجاهدینو حزب اسلامي د مشر په تړاو د ولسمشر د میرمن دغه څرګندونې داسې مهال دي چې تر دې وړاندې د حزب اسلامي مرکچي پلاوي ویلي چې یو شمېر ډلې او کسان د حکومت او حزب اسلامي ترمنځ د سولې د روانو خبرو د سبوتاژ په هڅه کې دي. بهرنۍ خبرونه به تر لږ ځنډ وروسته وړاندې شي. له موږ سره اوسئ. بیا هم ښه راغلاست.
چینایي چارواکي د جنوبي او ختیز چین سمندرګي په هکله د امریکا ریپورت له واقعیت لري بولي. د پنټاګون په ریپورت کې چین په دغو سمندرګیو کې په پراختیا غوښتنه او نامنې جوړولو تورن شوی دی. خو د چین دفاع وزارت وایي چې بیجنګ په دواړو سمندرګیو کې د ملي حاکمیت او ځمکنۍ بشپړتیا لپاره دا هڅې کړې دي. د عراق د پلازمېنې بغداد په شمالي څنډه کې د یکشنبې ورځې په برید کې یولس کسان مړه او یوویشت نور ټپیان شول. دا برید چې د ګازو په دولتي کارخانه شوی، پولیسو او ولسي وګړو ته مرګ ژوبله پکې اوښتې او اسلامي دولت ډلې مسؤلیت منلی دی. چارواکي وایي د اسلامي دولت ډلې شپږ ځانمرګي په دریو موټرو کې د کارخانې ته ورغلي او له امنیتي ځواکونو سره یې جګړه کړې ده. په دې پیښه کې د ګازو دریو زیرمنتونونو هم اور اخیستی او ویره شته چې د مرګ ژوبلې شمېر به نور هم زیات شي. داعش له تېرې یوې اونۍ راهیسې په ځانمرګو بریدونو او موټر بم چاودنو کې تر اوسه تر سلو پورې عراقیان وژلي چې ولسي وګړي او امنیتي ځواکونه پکې شامل دي. د یمن حکومت وایي چې له مخالفو وسلوالو سره د سولې خبرو کې کم پرمختګ شوی دی. د دغه هیواد لپاره د ملګرو ملتو ځانګړی استازی هم وایي چې دواړه خواوې له برخلیک ټاکونکي مسؤلیت سره مخ دي، ځکه باید اختلافونه پرېږدي. خو له بلې خوا د اسلامي دولت ډلې په ځانمرګ برید کې تر پنځه ویشتو پورې داسې ځوانان وژل شوي چې له امنیتي ځواکونو سره یو ځای کېدل. ګران لیدونکو، د دې ساعت خبرونه پای ته ورسېدل. ملتیا مو مننه. تاسو ته ښه وخت.